ګرانو کتونکو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن الحمدلله د رمضان المبارک د لومبنۍ ورځې نه واله تر د ډېر وخته پورې هغه تقسیم سلسله جاري ساتلې ده. په دغه کې وړه ورکوي، په دغه کې غوړي ورکړل، په دغه کې چیني ورکړل، په دغه کې دال ورکړل، په دغه کې چای ورکړله. دا یو تسلسل سره دا سلسله روانه ده. نن چې کوم دی دا کومې زنانه زما شاته ولاړې دوی له زه صرف دال ورکوم. دا زما کار څه وي چې د الله نه نه پټېږي، د انسان نه نه پټوم، نه ډرامې کوم، پریکټیکلي اوریجنل کار به شاته مې دا خویندې میاندې ولاړي او بس هغوی لی ورکوم. د دې خلکو ما سره یو داسې رشته جوړه شوې ده چې د 4 کالو نه د 6 کالو نه تسلسل سره راځي. په دې زنانه کې دا شاته چې مې کومې ولاړي دې کې د شب قدر زنانه شته، دې کې د دفترو زنانه شته، سړیرو سره دفتر چې دي، او دې کې د تنګي شته، د بادرخان کلي د علاقې، او ورسره چې کوم دی د عمرزوخ هم شته. نو دوی ته به زه نن صرف دال ورکوم. تاسو د کوم ځای جي؟ تاسو کوم دی؟ څو بچي دي؟ څلور. ګټه وټه یې څه ده؟ ګټه وټه مې هېڅ هم نشته. بس پردي څومره وخت نه دلته راځي؟ پروس کالم راغلم، سخت کالم راغلی. ښه تاسو جدي خوا نه شئ؟ د دفتر خاوند دې شته؟ جي بچي مې د زړه بیماران دي. دا تا سره ده؟ جي راشه بچي راپاسه لږه. ګرانو کتونکو دا مور سره چې کومه بچی راغلی دی خوا راشه بچي. دا د زړه سوری ده. څه دې نوم دی بچي؟ یاره پېزر راځي. څو بچو دغه یاست؟ 3 ماشومان. 3 واړه بیماران دي؟ جي دلته څونه وخت نه راځي؟ 3 کال نه. 3 کال دی. تاسو جي؟ جی موږ زارت کورینو او دغه د 2 کال چې موږ راځو. سودا وړ کونډه؟ کونډه ما لسکارې مې دی خوښه. دی خوښه. تاسو جي؟ بس بیا دا 2 کال چې زه راځم او بس سودا دې ځای نه وړم. او د کوم ځای؟ ډېرې شب قدر. ډېرې شب قدر. کونډه یې؟ کونډه یې. دی خوښه. ډېر لرې نه راشي. موږ تنګي بادرخان کړي. ضرورتمند دی؟ بله نه موږ دلته زو راځو هر ځل رسودا راکوي. هر ځل راځي خو ضرورتمند دی؟ بله نه خاوند مې سم دم دی آیس کی نشه کوي. څو بچي دي؟ د 2. دی خوښه. تاسو مور یې دی خوښه؟ کوم دی؟ د پړانګ دا 2 کال چې راځم کونډه یم. خاوند مې نشته او نه مې زامن شته. زامن مې نشته. یو زوی مې دی، هغه ښځه او بچي دي، او کونډه لور ده را سره، د هغې 3 ماشومان دي، هغې را سره دي. بس د هغې په هغه کې زه ډېره زیاته خفه یم چې بس د دې د بچي خدای کامیاب کړي. نو بس ډاکټر له چې لاړه شم ستا سوچ او فکر دی، زه دقې لور سوچ او فکر وړی. الله دې روغ کړي. دی خوښه. ښه زموږ دا 8 کال وشو چې زه راځم، بس سوداګانې راکوي او له ژوندونه درکوي، جیم راکوي، وړو له رالاختل له جامې پیزار هر څه راکوي. 8 کاله دي؟ 8 کاله مې وشو. دا زیات شو، 8 کال نه زیات وخت وشو چې بچو له اختر شوې سپلې؟ جامې ولا تاسو سپلې ولا هر څه ولا وکوي. زما خاوند دې سره ګمان اوسېدلي دي بله تله، او اوس مې خاوند پات شوي دي، نو اوس مجبوري شوه. الله به خیر کړي. دی خوښه. ښه ته کوم دی؟ موږ هم د پړانګ یو. ابو مې وفات شوی دی او 8 خویندې یو، او بس یو ورور مې دغه دی وړوکی دی. صحیح. او دا ډېر مجبوري یې در سره نه راځي. او د څومره وخت نه راځي؟ مونږ دې ترور سره چې دې څونه وخت کېږي هغه شانتې زموږ هم کېږي. دې روژه کې دا 2م ځل دی؟ جي. بل ماښامي ټایم کې راغلی بانګې د باندې څه کوم ځای ویلو؟ تحصیل کې را باندې بانګ وي، خلکو روژه ماتې راځغلو. تاسو د کوم ځای؟ د بادرخان کلي. بادرخان کلي پلار مل دی، مور مې ولادت کړه، نو اوس هم نه کېږم ځکه راځو. 3م ځل دی؟ دا مې 3م ځل دی په روژه کې شروع شوي. ستاسو ګټه وټه څه ده؟ ورور مې لاورکوټ یې خو کار مار نه کوي او پلار مې مړ دی. تاسو د کوم ځای؟ تنګي یم. ماشوم هم بیماره، ټسټونه یې ورته لیکلي دي چې موږ چې لاس امداد راسره. څه بیمار دی؟ څه غټه څه مسله یې ده. نو خاوند دی؟ خاوند بېروزګاره دی، ډېر لکه روزګار یې شته خو دومره نه. څونه خرچه پرې راځي؟ ډېره پرې راځي. بس بیا هم؟ ټسټونه یې غټ غټ ټسټونه یې ورته لیکلي دي. نو څه مرض یې څه دی؟ کولمو ټي بي به مخکې، او اوس هغه خرابه شوې ده. او څو بچي دي؟ 3. ګرانو کتونکو د دې زنانه دا فریاد یقینا چې دې سره دغه مدد چې کوم دی هغه ضروري دی. او بس ځای به تاسو دا ونیسه، دا ونیسه، دا چې کوم دی ونیسه، دا
دا ونیسه دا ونیسه راشه ته پې نه شو شي وشو ګرانو کتونکو دغه سلسله دا کم خلک وي چې ویډیو ته ساجت دی یا وي په ویډیو ولې رالل دغې خلکو ته زما دا خواست دی چې مشورې موږ له مه راکوئ دا زموږ د تېرو 10 کالو راسې دا سلسله روانه ده بغیر تصویر او بغیر ویډیو موږ څه کار نه دی کړی موږ سره عملي کار وکړې سره لرولېږې د دې یوې زنانه ماشوم بیمار دی چې دې له پیسې ورکو د نورو له ورکو پټ پټ یې ورکو بد دغه را سره وکړې ما له دونه پیسې رولېږلې او دا دې خلکو له داسې داسې ورکه اختر را روان دي کې یتیمان ماشومان دي هغوی له کپړې اخیستل دي هغوی له پیزار اخیستل دي په دې کې را سره وکړې د دې ټیلیفونونو نه او د دې مشورو نه هېڅ هم نه جوړېږي دا کومې مشورې چې او الف خان داسې الف خان پسې خلکو څه سود وي د کم کلونو نه وي 10 کاله مې په دې کې وشو د ټولو نه زیات ټرینډ او د ټولو نه زیاتې خبرې او د ټولو نه زیاتې ویډیوګانې زما نه بغیر بل چا پسې نه دي شوي خو دا ښځه چې دا اتو کالو نه راځي نو دوی به دې ځای کې څه لیدلي راځي دوی وړوړي دي دوی غوړي وړي دي دوی کپړې ماشومانو له اغوستې دي دوی نغدې 15 زره 10 زره 20 زره دا ما په یو ورځ باندې ما 20 لکه روپۍ په یو ورځ ما تقسیم کړی دی الحمدلله خلکو له مې شیشې خلکو له مې کورونه شپېته مې په چا سده کې کورونه جوړ کړي دي کوارټرو کې خلک ژوند کوي دا اعتماد دی دا بروسه ده د هغې باوجود چې تاسو کمې کمې خربې ونه کړې خو الف خان شیرپو هغه روان دی چاله لږ چاله ډېر خو الحمدلله څه ناڅه ورکوو یو سلسله روانه ده دا مخکې رواني نو مشورو په ځای یا د کنځلو په ځای یا د دغې خبرو په ځای داسې وکړې چې څه رولېږي دوی له ورکې نور دا مو وایه ډېر خلک وي دا به وکړم او دا به وکړم مړه لاس هم خلاص او تورم تېره کم سپي چې غاپي هغه چک نه لګوي ستاسو مثال دغه شان دی شوی دی او موږ له مشورې مه راکوئ ښه زموږ کار روان دی راځئ په کار کې را سره مقابله وکړئ چې زه چاله یو بو جوړه ورکوم تاسو 2 ورکړئ په دې کې را سره کار وکړئ مننه ها ها زله څنګه رفیق خیر دی دا غلا ورکړه هغه بابا ته وځه اولګه لا مخکې ما بدونی زدان سره زړګیا یو والے بلبل والے ښه یو غلا ورکړه شام کتونکو الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بېوسه خلکو سره کومک جاري ساتلی رمضان المبارک دی دا خلک د ډېر څه حقدار دي او وړه خو بیا هم سرکاري میلو شوي دي د غوړو دې خلکو ته ډېر زیات ضرورت دی نو خو چېرې تاسو را سره کومک او مرسته وکړه نو دې خلکو له به غوړي ورکو چې یو پیکټ غوړي موله ورکړل نو دوی پې ډېر خوشحالېږي خو بهر حال چې موږ سره څه وینو هغه ورکو دا بابا راشه بابا که نه نن بابا له پکې چې کم دی نو دا وګوره او دا مال راشه لږه دې خواته هله دا ونیسه تاسو سره کوم دی رزاړو سویم ظلم دی هغه ځای نه خو 2 کاله مې هغه ځای نه وړو دلته پروس کالان پخې روجي دې راکړو سخت کال اوس راغلی سخت کال اوس راغلی یعنې 2 کاله زه چې 400 کې وم دا باغه ځای کې راتله مورې زه دلته زیاړو راغلی نه یم اول ته هم 2 کاله وړي 2 کاله تاسو زه کلاړه نه یم پروس کال دې راکړي وړه 2 پیرې راغلي پروس کال راغلی کونډه که نه کونډه ما خاوند مې دا 3 کال وفات شو 3 کال څو بچي دي 15 ګټه وټه یې څه ده نو به دغه یو بل را سره لاس کې وړو کې زوی مې هوټل کې ناست دي هغه راله بس ماښام له 300 روپۍ راوړي په هغې خوا کور هم د کارې دلته دا دویم ځل دی پروس کال راغلی نن راغلی پروس کال یې 2 پیرې وړه راغلي زه راځه دلته ښه ښه رزړو یو رزړو سویم ځل دی دلته به په ړومبي ځل راغلم او هلته کې 2 کاله وړي هلته 2 کاله خاوند یې شته او خو بیمار دی تاسو موږ هلته 2 پیرې راغلو دلته هم 2 پیرې څلورم پیره
څلور کاله شو دلته کې په دې کې دا دویمه پیره ده ښه ته مونږ هم دا دویم ځل دی دویم ځل دی هلته پچاسه دې هم راتلې نه جي ها راشه دې خواته تاسو جي زه ډېری کومې ډېرې ګمان ډېری ښه خاوند دې شته نه مړ دی مړ دی ها بچي دې څو دي دوه لوریان دي دوه ها دلته سویم ځل دی دا مې دویم ځل دی دویم ځل ها راشه دې خواته تاسو جي مورې زما خو څلور لوڼه یې واده دي او هلکان مې د دې دوه ودونه کړي یو ځل مې رپېدل مې کړه دا دونه بس همدا نشي چې کړه دې لور را واده دوی لرې کېدن کړې ده او کېدل مې کړه خو پیسې نشته تا ته کور کې مې یوه کونډه ده یوه کونډه ها کونډه ناسته دلته یې ړومبې ځل دی دا عمرې ځل دی مخکې نه راغلی نه نه راځه ښه راځه انشاءالله ښه او دا دغه به دا ولې څوک پخو روجو ته ایسارېږي چې پخې روجې دله بیا درکړم ښه خو کم څوک هم ایسارېږي دا واله او داسې چې درکړم چې دماغ هم پکې دغه وي ښه خالدان نکړه ها ګرانو کتونکو تاسو ته دا پته وي په 400 روپۍ باندې صرف پوچ دی ښه یو ایټم چې دغه کې که نه نو چې صرف ضرب ورکوې نو دې نه څه جوړېږي نو الله دې قبول کړي زمونږ سره اوسئ چې په خپو کومه چې مونځ پرې کوم او بس الله دې تاسو کامیاب کړي بچې الله هم لره چې ستاسو سلام هم کوو او سودا هم راکوئ او روژه ده ښه دې خوښه تاسو الله تاسو سره ډیر زیات خو کې دا دویمه پیره ده چې تاسو راکوئ د کوم ځای تاسو های سکول های سکول صحیح تاسو دا دویمه پیره ده د یو ریاضو کندي نه راځم د عمر زو د یم خوشحاله که مخکې بلې ورځ مراله غوړي راکړو چې دا چې راکړې په دې زموږ شکر دی او دوا به هم نه ته کوو غریبي هم ده ماشومان هم دي ما دې شناختی کارت کته نه دا د جانکو تنګي ده دا د هغه ځای ده راشه دې خواته دا هم راغلې ده زه محمود هیلو یم سویم ځل هم دی دا مې څلورم ځل دی دې روژه کې ستا دې څو ورځو کې څلورم ځل دی تا پکې سوداګانې اوړه دي یوړل غوړي دي یوړل راشه دې خواته او ستا پلار دې شته ګټه وټه نه کوي د بواسیر اپریشن یې ولکه بواسیر اپریشن یې کړی دی ګرانو کتونکو هر سړی په خپل وس پورې پړ دی او الحمدلله د الله پاک لاک لاک شکر دی خدا د زنانو سره زما داسې رشتې جوړې شوي دي که نه چې هغه د زوی رور هغه لکه د 4 کالو نه د 5 کالو نه د 2 کالو نه مسلسل چې کوم دی دې نه پس په بل پروګرام کې راځو نو هغې کې به زنانو هغه تپوسونه به ترې کوو نو تاسو به ووره چې هغه پکې څو کالو نه راځي انشاءالله د سلسله او مخ په وړاندې به وځو مننه خوشحاله اوسئ ګرانو کتونکو الب خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن د خپل وس مطابق د دغه بېوسه خلکو سره کومک جاري ساتلی نن ورځ کې موږ خلکو له صرف اوچه چی ورکو اوچه چی هم ځکه چې موږ پښتانه بغیر چونه ګزاره نه کوو چی هم ډېره ګرانه ده په 400 روپۍ باندې پوه ده نو د کوم ځای نه راغلی ګل کالونین عمرزو سویم ځل دی ړومبي ځل خاوند دې شته څو بچي دي 3 مورې ته د کوم ځای نه شینکې نه سویم ځل دی دا مې بس عمرې ځل دی په دې وخت کې مخکې نه راغلی نه زما خو ماشاءالله دا څلورم کال دی خو شکر دې ځای نه چې اوس دا سودا وړم دا زما به درېیم ځل شي چې دا وړم په دې روژه کې په دې روژه کې انشاءالله خوشحاله ښه خوشحال یم زما لوڼ هم درته دوا کوي زه هم درته کوم او شکر دی په دې ساعت چې بس اوس تا سره نور سودا نشته په یو چیو باندې هم خوشحاله یم چې دا راکړې تشه نه لېږم ښه نورې څه به وې و چې مسلم آباد نه راغلی یم او که غیر راکې به سودا بیا م دا مې دویم ځل دی او دا یتیمه را سره راغلی کېړی به ورکې چوکې واچې که نه مور په واده به هم نیس کوي خوشحاله